دغین بعد یو روس وال کړی دی چې د نن 50 کاله مخکې زما پلار سره سرو او سره ما استعمال کړو بغیر د پلار د علم نه. بیا زما پلار مړ شو او زما رونه پاتې شو او زه هغوی ته ما څه ونه ویل ځکه چې ما چې اوس دا خبره ښکاره کوم دومره وخت پکې تیر شو نو زه پکې شرمېږم او جاخت یې جوړېږي خبره مې پټه وساتله او میراث هم تقسیم شو. اوس زما ضمیر ما ته وایي چې ستا دا کار چې دا غلط دی او دا ستا د پلار حق و دا سره خو د هغه و. اوس زه څه وکړم د پلار د طرف نه دا صدقه کمه و که نه؟ الجواب نه دی جایز د انسان د پاره چې د خپل پلار مال بغیر د اجازت نه وخوري. دا فایده ده ساتي مړوي د پلار مال له خوره نه د پلار مال له څنګه خوره هغه مالک دی. نو دې چې کوم دا سره لګولی دي بغیر تپوسه د یو ګناه کړی ده او دې بل الله دې نه تپوس کی هغه د پاره به توبه وباسي. اوس دې سرو سره څه وکړو؟ وایي دا د پلار طرف نه صدقه کوم. نه صحیح ده صدقه د پلار طرف نه کول ښه کار دی. هغه د طرف نه صدقې وکړه خیراتونه وکړه چې هر څه کې کوه خو دا سره به واپس کې او دا به میراث حسابېږي او دا به ټول وروڼو باندې تقسیمېږي. دا اول خو مسله صرف دا وه چې تا د پلار حق خوړلی وی. اوس مسله څه ده؟ تا د وروڼو حق خوړلی وی. څومره چې وارثان دي تا دغه ټولو په یو حق د حق په یو حصه باندې قبضه اچولې ده ابو واپس کې نو توبه به وباسي او دا مال به دي وارثانو ته دا به واپس کې او به هغو به بیا تقسیم کې. والله اعلم.